د خبرونو سر ټکی. کابل ته د قطر د بهرنیو چارو وزارت د مرستیال سفر عبدالعزیز الخلیفي اسلامي امارت ته بلنه ورکړې چې د دوحې په درېیمه نړیواله غونډه کې ګډون وکړي. شرکت کننده های نشست واضح باشه، باز میتونیم ما تصمیم بگیریم. تا حالا ما تصمیم نهایی نگرفته، ولی دعوت به دست آمده. اگر لازم به این شد که شرکت بکنیم و خیر مردم افغانستان باشه، انشاءالله شرکت خواهیم کرد. د 1403 کال د کانکور ازموینې د نیټې اعلان. سږ کال د کانکور ازموینه په 5 پړاوونو کې اخیستل کیږي چې لومړی پړاو یې د غبرګولي په 18مه پیلېږي. اوله مرحله کې 16 ولایتونه شامل دي. د 16 ولایتونو ازموینه به په اوله مرحله کې اخیستل شي او دا به د جوزا په 18 تاریخ باندې وي. درې ورځې به دا د درې اروپایي هیوادونو لخوا د فلسطین په رسمیت پیژندلو ته د اسرائیلو غبرګون. د اسرائیلو لومړي وزیر ویلي چې د فلسطین په رسمیت پیژندل تروریزم ته انعام دی او سوله به نه راولي. او په بلخ کې د اوړو د تولیدي شرکتونو غوښتنې. د اوړو تولیدي شرکتونو وایي چې د غنمو په وارداتو باید تعرفه نوره هم ټیټه شي. سلامونه ستړي مشي، زه نور عرفان یم او د شپږو بجو خبرې ټولګې ته مخه راسته. نن پنجشنبه د غبرګولي یا جوزا درېیمه. اوس هم بشپړ خبرونه. د قطر د بهرنیو چارو وزارت مرستیال کابل ته راغلی او اسلامي امارت ته یې د دوحې په درېیمه ناسته کې د ګډون بلنه ورکړې. محمد بن عبدالعزیز الخلیفي د رئیس الوزرا له اقتصادي مرستیال سره په لیدنه کې ویلي چې تمه لري د اسلامي امارت د استازي په ګډون سره دا غونډه مثبتې پایلې ولري. عبدالغني برادر بیا ویلي چې په داسې غونډو کې باید د اسلامي امارت دریځ ته درناوی وشي. د قطر د بهرنیو چارو وزارت مرستیال کابل ته راغلی. دغه قطري چارواکي د رئیس الوزرا له اقتصادي مرستیال عبدالغني برادر سره وکتل. د ده مهم پیغام د دوحې په درېیمه غونډه کې اسلامي امارت ته د ګډون بلنه وه. محمد بن عبدالعزیز خلیفي زیاته کړه چې قطر تمه لري چې دغه غونډه د اسلامي امارت د استازو په ګډون جوړه شي او ملګري ملتونه خپل دریځ روښانه کړي. فکر میکنم یک فرصت بسیار خوب برای امارت اسلامی است که از این استفاده کنه و بالاخره افغانستان به رسمیت شناخته شوه و اون جایگاه را که افغانستان در طول تاریخ داشته مو را باز پیدا کنه. دغه قطری چارواکی ویلی چې هیواد یې د نړۍ له هوایی شرکتونو سره کار کوي چې افغانستان کې خپلې الوتنې پیل کړي. هغه ویلي چې په نږدې راتلونکي کې به یو شمیر قطری سوداګر کابل ته سفر وکړي. در آستانه نشست سوم دهه ملاقات ملا برادر با معاون وزیر امور خارجه قطر بسیار سازنده است و اونا هم دوباره دعوت نمودن نماینده امارت اسلامی افغانستان که در این جلسه اشتراک بکنه. واقعا بدون اشتراک نماینده امارت اسلامی افغانستان این جلسات سودی به مردم افغانستان نخواهد داشت. عبدالغنی برادر په دوحه کې درېیمې غونډې ناستې ته په اشارې سره ویلي چې د اسلامي امارت له استازو پرته د افغانستان په اړه ترسره شوې ناستې کومه پایله نه لري. نو غوره ده چې د دوحې په راتلونکي غونډه کې د اسلامي امارت دریځ ته درناوی وشي. ما دعوت لرو که در نشست قطر بگه ما دعوت داده شده به دست آورده ایم، ولی او دعوت زیر بررسی قرار داره. ما خواهان ازی بودیم که آجندا مبحث و همچنان شرکت کننده های نشست واضح باشه، باز میتونیم ما تصمیم بگیریم. تا حالا ما تصمیم نهایی نگرفته، ولی دعوت به دست آمده. اگر لازم به این شد که شرکت بکنیم و خیر مردم افغانستان باشه، انشاءالله شرکت خواهد شد. در رئیس الوزراء اقتصادی مرستیال له افغانستان سره د قطر له مرستو مننه کړې ده. هغه زیاته کړې چې اوس مهال په افغانستان کې د پانګونې زمینه برابره شوې او قطري پانګوال کولی شي په دغه هیواد کې پانګونه وکړي. د رئیس الوزرا د اقتصادي مرستیال په مشرۍ د اسلامي امارت پلاوي د ایران د ولسمشر او د بهرنیو چارو د وزیر د جنازې د مراسمو په څنډه کې د ایران د ولسمشرۍ او د بهرنیو چارو وزارت له سرپرستانو سره وکتل. په دغه سفر کې ملا عبدالغني برادر او امیرخان متقي پر ایراني چارواکو سربیره یې د حماس له سیاسي مشر اسماعیل هنیه او د قطر له لومړي وزیر سره هم کتلي دي. معاون محترم نخست وزیر کشور افغانستان
در ریاست الوزرای اقتصادی مرستیال ملا عبدالغنی برادر په مشرۍ پلاوی چې د بهرنیو چارو وزارت سرپرست یې اهم ملتیا کوله، د ایران د ولسمشر جنازې ته د احترام پر ځای کولو مراسمو په څنډه کې د ایران ریاست جمهوری او بهرنیو چارو وزارت له سرپرستانو سره لیدلی دي. هدف یې همدا از سفر عرض تسلیت به جمهوری اسلامی ایران و خانواده های قربانی شده ها و همچنان ملت ایران بود که در اوجه باز بعضی از سران کشورها یا مسئولین از کشورهای دیگر هم حضور داشتن. طبعا نشست ها برخواست ها خواهد شد، ولی در عموم سفر اخیر خاص به خاطر شرکت در مراسم جنازه و تعزیت و تسلیت به ایران بود. عبدالغنی برادر او امیر خان متقی په دغه سفر کې د حماس له سیاسي مشر اسماعیل حنیه او د قطر له لومړي وزیر سره وکتل او پر بیلابیلو مسایلو یې خبرې وکړې. با وجود که مقامات طالبان به ایران به خاطر سوگواری و اشتراک در فاتحه و جنازه و مراسم تکفین رئیس جمهور ایران آقای رئیسی رفته بودن، اما باز هم از فرصت استفاده صورت گرفته که با بعضی سران کشورها یا نماینده کشورها مانند نماینده حماس و نماینده قطر و بعضی مقامات دید و بازدید کنند. بنان اشتراک طالبان در مجالس بین المللی در نشستهای بین المللی مفیدیت خاص خود داره تا رویاروی بتانند که مشکلات یکی داره حل کنند. پا هم دی وقتی در ریاست الوزراء سیاسی مرستیال مولوی عبدالکبیر هم پا کابل که در ایران سفارت تا ولاده او در ایرانی دیپلوماتانو سر یه در خواخوگی در سرگندولو پا موخه در تعزیت کتاب لاسلیک کرد. خاغلی کبیر هم دار از ویل چی د ابراهیم رئیسی په دوره کې د ایران او افغانستان ترمنځ خی اړیکی ټینګ شوی وی او هیله لري چی دغه دوستانه اړیکی به نور هم پیوړی شي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر با د سپتمبر په میاشت کې د افغانستان په اړه د کانګرس بهرنیو اړیکو کمیټې ته په رسمي توګه شایده او معلومات ورکړي. د کمیټې له انټونی بلینکن څخه غوښتي چې د سپتمبر په میاشت کې د افغانستان په اړه شایده ورکړي. د دغه کمیټې رئیس د اوکراین او غزې د جګړې په ګډون په نړۍ کې روانې شخړې د افغانستان د پخواني حکومت د نسکورېدو او له دغه هېواده د امریکا د وتلو پایلې ګڼلې دي. اسلامي عمارت وایي چې امریکا د خپل شل کلن حضور په ترڅ کې په افغانستان کې جګړې ته دوام ورکړ. له افغانستان څخه د امریکا اوتل هغه مسئله ده چې تل یې د امریکا سناتورانو ترمنځ جنجالونه راپورته کړي او سختې نیوکې پرې شوي دي. دا ځل د امریکا د ولسي جرګې د بهرنیو اړیکو کمیټې په رسمي توګه د بهرنیو چارو له وزیر انتونی بلینکن څخه غوښتي چې د سپتمبر په میاشت کې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو په اړه شاهدي ورکړي. د امریکا د ولسی جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې رئیس د اوکراین او غزې د جګړې په ګډون په نړۍ کې روانې شخړې له افغانستان نه د امریکایي ځواکونو د وتلو پایله ګڼي. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ، موږ په خطرناکو وختونو کې ژوند کوو. نړۍ په اور کې ده او موږ د دویمې نړیوالې جګړې راهیسې د اروپا تر ټولو لوی ځمکني یرغل شاهدان یو. روسیا، چین او ایران ټول هڅه کوي چې خپلواکي او ډیموکراسي له منځه یوسي. دا ټول د افغانستان له سقوط سره پیل شوي. دا شاتګ وژونکی، ګډوډ او ویجاړونکی و، او د بهرنیو چارو وزارت او د استخباراتو له خبرداریو سره سره ښاغلی وزیر ناکام شو. مایکل مکال ټینګار کړی چې له افغانستان نه وتلو په نړۍ کې د امریکا کمزورتیا په ډاګه کړه. Despite the president's promise to get everyone out, له افغانستان څخه د شرمونکو وتلو وروسته ادارې خپله کمزوري د نړۍ په سطحه څرګنده کړه. له وتلو لږ وروسته موږ د سټلایټ عکسونه ولیدل چې روسیه د اوکراین په پوله کې ځواکونه راټولوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر هم ویلي چې په دې قضیه کې حساب کتاب ته چمتو دی. موږ له ټولو هغو کسانو سره موافق یو چې په افغانستان کې د شل کلن حضور په ګډون زیانونه لیدلي، او د هغوی د قربانیو قدردانی کوو. او له نیکه مرغه یوه لاره دا ده چې په څارنه کې برخه واخلو او هغو پوښتنو ته ځواب ووایو چې د امریکا خلک یې د ځوابونو مستحق دي. موږ په خنیت له 15 اوسنیو او پخوانیو چارواکو سره مرکو ته زمینه برابره کړه. زه 15 ځله د دې کمیټې مخې ته حاضر شوی یم چې یو ځل یې خاص په افغانستان تمرکز و. اسلامی امارات وایي چې امریکا په افغانستان کې د خپل شل کلن حضور پر مهال جګړه روانه ساتلې. ذبیح الله مجاهد زیاتوي چې د تجربو له مخې په هر ځای کې چې امریکا حضور لري هلته جګړه شوې ده. اصلا که ما تجربه داریم هر جایی که پای امریکا بوده یا اشغال امریکا بوده یا مداخله امریکا بوده در اونجا جنگ بوده. حضور امریکا در افغانستان خودش 20 سال جنگ را در این خطه دوام داشت. دوام داد.
تمام کشورهای عضو ناتو درگیر جنگ بودن و تمام منطقه را به بدبختی مواجه ساخته بودن که او منفی شد و خروج امریکا. لا بلخوا مایکل مکال د سپین مانی په خوانه وایان جنسا کی ته خبرداري ورکړی چې کله افغانستان نه د امریکا د ناکام وتلو په اړه دغه کمیټه ته حاضر نشي نو هغه به اظهار کړي. د 1403 هجری مریض د کانکور ازموینه د خبرګولی په ولسم په پیل کې د ازموینه د ملي ادارې رئیس وای چې سکل د کانکور ازموینه په 15 پړاوونو کې اخیستل کیږي چې لومړی پړاو به د خبرګولی میاشتې په ولسمې څخه تر 19 نیټې پورې دوام وکړي. د عبدالبقی حقانی د معلوماتو له مخې سکل به څه باندې 15,000 کسان په لوړو نیمه لوړو تحصیلي موسسو کې جذب شي. د ملي ازموینو د ادارې رئیس د 1403 هجری لمریز کال د کانکور ازموینې د وخت په اعلان سره وایي چې سږ کال د کانکور ازموینې په 15 پړاوونو کې اخیستل کیږي. د کانکور لومړی پړاو یې د غبرګولي میاشتې په 18 نیټه په 14 ولایتونو کې ترسره کیږي. په دویم پړاو کې د کابل او ولسوالیو ازموینه د سرطان په لومړۍ او دوهمه ورځ ترسره کیږي. دغه راز په دریم پړاو کې به د بدخشان په ګډون د 12 ولایتونو زده کوونکي د سرطان میاشتې په 8 او 10 کانکور ازموینه ورکړي. په څلورم پړاو کې به دوو ولایتونو زده کوونکو د سرطان میاشتې په 14 نیټه ازموینه واخیستل شي او وروستی پړاو به متفرقه ازموینه وي. اوله مرحله کې 14 ولایتونه شامل دي. د 14 ولایتونو ازموینه به په اوله مرحله کې اغشتی شي او دا به د جوزا په 18 تاریخ باندې وي. درې ورځې به دغه ازموینه دوام کوي. دویم پړاو هغه د کابل ولایت او د ولسوالیو ازموینه ده چې دا به د سرطان د میاشتې په اول او دویمه نیټه باندې اخیستی شي. د ښاغلي حقانی په وینا د پښتنو بانک په څلورو ژبو دری، پښتو، عربي او انګلیسي ژبو 15,000 نوي پښتنې شاملې دي او د ازموینې وخت 4 ساعتونو ته لوړ شوی دی. د دوی د سهولت لپاره په وخت کې زیاتوالی راغلی دی چې کله دوی ته د پښتنو کتابچې تقسیم شي د هغې نه وروسته موږ دوی ته 4 ساعته ټیم دا ورکوو چې په دې 4 ساعته ټیم کې ډېر لوی سهولت دی. تر اوسه پورې داسې یو ځوان مخې ته نه دی راغلی چې هغه وایي چې په دغه 4 ساعته ټیم کې ما ونه کولی شو چې ټولې پوښتنې جواب کړم. د دې ادارې چارواکي زیاتوي چې تر اوسه 150,000 د ازموینې فورمې ویشلي او سږ کال به له 15,000 ډېر کسان په لوړو او نیمه لوړو زده کړو موسسو کې شامل شي. مجموعا جذب تحصیلات عالی که شامل پانتون های امارتی میشه در حدود 56,900 سیت است و برنامه های شبانه در پانتون های دولتی در حدود 10,450 نفر، جذب در از بخش مدارس در حدود 3,900 نفر، جذب از بخش امتحانات اختصاصی یا 14 پاس کسی که یک رشته را تا صنف 14 خوانده و میخواد 15 و 16 را پانتون تکمیل کنه، ما بر زونه در ولایت مختلف حدود 4500 تن جذب داریم. د ازموینو د ملي ادارې مسؤلین وای چې لا هم له ترکیه سره په ګډه کار کوي چې د کانکور ازموینې سیستم معیاري کړي. باید بنیاد د بغلان ولایت په سیلاب ځپلو کورنیو د مرستو دویمه جوپه وویشله. د دغه بنسټ چارواکي وایي په دغه مرسته کې خوراکي او غیر خوراکي توکي شامل دي چې د دغه ولایت په دوو ولسوالیو کې په سیلاب ځپلو کورنیو وویشل شوي دي. مرسته ترلاسه کوونکي له بیات بنیاد څخه مننه کوي او له نورو خیریه بنسټونو غواړي چې مرسته ورسره وکړي. دا د بیات بنیاد د مرستو دویمه جوپه ده چې د مرکز بغلان او بورکی ولسوالیو په سیلاب ځپلو کورنیو ویشل کیږي. د دغه بنسټ چارواکي وایي په دغو مرستو کې اوړه، وریجې، غوړي او کمپلې شاملې دي او د یوې دقیقې سروې وروسته پر زیانمنو سوو کسانو ویشل شوي دي. د توزیع دور دوم کمک های بنیاد خیریه بیات را برای آسیب دیدگان سیلاب ولایت بغلان شاهد هستین که البته روند توزیع بعد از شناسایی متضررین و مستحقین شناسایی شده و عملا توزیع جریان دارد و در ماهای بعدی و برنامه های بعدی بنیاد خیریه بیات نیت و تصمیم عزیز دارد تا هرچی بیشتر متضررین و نیازمندان را دستگیری لازم و این در موقع نماید. د مرکزی بغلان ولسوالی سیمیز چارواکی د دغه بنسټ لمرستو د خوشی به څرګندولو سره لدی او نورو بنسټونو او سوداګرو څخه د لا زیات مرستو غوښتنه کوي. یادی باید خیریه بنسټ کې هسته دفی دوی میشه است که به سیلاب زدگان خیریه کمک میرسانه و میخواهیم که از دیگه
تجاره و مؤسسات خیریه باید کمک بکنه به سیلاب زدگان بغلان مرکزی که هست و اینجا مردم بسیار چی شده خرابی دیده و بسیار خانه‌ایش برده، فصلایش برده، زراعتایش تخریب شده. زیانمن سوی کسان چې هر څه یې له لاسه ورکړي وایي چې نورو مرستو ته اړتیا لري. باید تشکر میکنیم که خانه ما را آباد کرده، یک قضا که داده تشکر است، خانه ما را جور کنه خراب شد، سلام ما را آواره کرده، فعلا از هر چیز ماندیم، فعلا هم لاقه در خانه خواب است، همونطور از هر چیز نزدیم، اشتکا هر جا چیتی پرک است، تال دسته خانه سعی نامد، تشکر از هم کمکتان هم کاریده. ما را خانه ما را سیل برده، بخیر چیز نداریم، بیادر نمیجا بنیاده آیات ما کمک کده، دیگم کمک کنه که خانه ها را جور کنیم. این خانه هایی که سیل رفته پشت رویش سیل رفته این داخل شده نمیشه، یک نیمی که مانده و دیگه ایسا که یه چیز دوامش برده دیگه. خدا خیرتان. په همدی حال که در بغلان ولایت په خوست او پرنگ ولسوالی که تازه سیلابونه را وتلی چی یوه میرمنی مړه کړی او سلګونه جریبه کرنیز ځمکه اشاره کړی ده او سلګونه کورونه یې ویجاړ کړی دي. د بدخشان په اردوج شهدا او بهارک ولسوالیو کې هم تازه سیلابونه را وتلی او له مرکز سره یې د دې ولسوالۍ لارې تړلی دي. د اوبو او انرژي وزارت سرپرست هلمند ولایت ته د خپل سفر پر مهال د انرژي سکتور د کجکي بند د دوهم فاز او د دې بند د پارچوي په لوړولو او د هرې ولسوالۍ لپاره د یوه چک ډیم په جوړولو باندې خبرې کړي. د هلمند اوسیدونکي د دغه ولایت په ټولو ولسوالیو کې د چک ډیمونو په جوړولو خوښ دي، خو غوښتنه کوي چې په نوزاد ولسوالۍ کې د فرهاد بند ورغول شي. نور حال د نجیب الله ساحل په دې راپور کې. د اوبو او انرژي وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې د وزارت سرپرست عبداللطیف منصور د هلمند د ځایي چارواکو سره په لیدنه کې د دغه ولایت په ټولو ولسوالیو کې د چک ډیمونو جوړولو، د کجکي بند د دوهم پاز او د دغه بند د پارچاوي پر لوړولو خبرې کړي. په اعلامیه کې راغلي چې د شته امکاناتو او متوازن انکشاف د اصولو په پام کې نیولو سره به د هلمند ولایت د خلکو ستونزې هوارې کړي. د اوبو انرژي سرپرست وزیر محترم الحاج ملا عبداللطیف منصور د خپلو سفرونو په لړ کې هلمند ولایت ته ولاړ او هلته یې د سیمه ییزو مسؤلینو سره وکتل. په هلمند ولایت کې د اوبو انرژي وزارت د پروژو د پلي کولو په هکله خبرې اترې وشوې او همداراز د هلمند ولایت په هر ولسوالۍ کې د یو چک ډیم د جوړولو او د کجکي بند پروژې په اړه خبرې اترې وشوې. د هلمند اوسیدونکو وایي تیرو 15 کلونو وچکالوی د دغه ولایت اوسیدونکو سخت ځپلی دي او د ډیروی ولسوالۍ څخه خلک د اوبو د نشټوالي له امله کډی کولو ته اړ شوي دي. دوی د دولت دا اقدام چې د دغه ولایت په ټولو ولسوالۍ کې چک ډیمونه جوړوي ستایي او له چارواکو غوښتنه کوي چې د نوزاد ولسوالۍ کې د فرهاد بند جوړ کړي چې اوبه پیدا شي راته د فرهاد بند راته وتړ شي چې وبه پیدا شي موږ ګرده پر قراره کېږو خپل په ژوند پوهېږو د خیره نو دغه خواهش ته ومږه دا ډېر ښه کام چې راغلی دی. موږ ته د وچکالۍ د پاسه هلمند ډېر ځپلی دی، دا د ګرمسیر ډېر ښه ځپلی. موږ ته د اوبو او د اوبو بندونو ځایونو راته برابر کړي ډېر احسان ځواني به زموږ له سږنیو اورښتونو سره نه یوازې په هلمند کې بلکې د هیواد په نورو ولایتونو کې هم په سیندونو او بندونو کې اوبه ډېرې سوي دي. د هلمند د کجکي بند چې د هیواد له سترو بندونو څخه دی کاسه ډکه سوې او چارواکي وایي چې سږ کال به لشکرګاه او کندهار ښارونو ته 24 ساعته برېښنا ورکړي. بلخوا د کانونو او پټرولیم وزارت وایي چې د روسیې د سایبریا شرکت مسؤلینو د هیواد د نفت او ګازو په برخه کې د پانګونې لپاره علاقه مندي ښودلې. د دې شرکت مسؤلینو دا څرګندونې د کانونو او پټرولیم وزارت له رهبرۍ سره د لیدنې پر مهال کړې. د کانونو وزارت د مسؤلینو په وینا دا شرکت غواړي د منرالونو په ځانګړې توګه د تیلو او ګازو په برخه کې پانګونه وکړي. د خصوصي سکتور غړي هم وایي چې هیواد په کانونو او بنسټیزو پروژو کې د روسیې پانګوالو پانګونه به د هیواد اقتصاد کې ژور او مثبت تغییرات رامنځته کړي. د کانونو پټرولیم وزارت وایي چې د روسیې د سایبریا شرکت مسؤلینو د هیواد د نفت او ګازو په برخه کې د پانګونې لپاره علاقه ښودلې ده. د دې شرکت مسؤلینو دا څرګندونې د کانونو پټرولیم وزارت له سرپرست سره د لیدنې پر مهال کړې. دوی ویلي چې غواړي افغانستان کې د منرالونو په ځانګړې توګه د تیل او ګازو په برخه کې پانګونه وکړي. د کانونو او پټرولیم وزارت سرپرست د پانګونې لپاره د دوی د لیوالتیا هرکلی کړی او زیاته کړې ده چې د کورنیو او بهرنیو پانګوالو لپاره افغانستان کې د پانګونې اسانتیاوي رامنځته شوي او هغوی ته یې ډاډ ورکړ چې د کانونو د قانون او طرز العمل له مخې به د پانګونې د زمینې په برابرولو کې له دوی سره همکاري وکړي. بل اندیدار روی فرصتهای سرمایه گذاری وجود آمده
در بخش مردم افغانستان بحث تبادل نظر صورت گرفت. رؤسای شرکت های مسئول از وضعیت فعلی افغانستان ابراز خرسندی نموده. وضعیت فعلی افغانستان که هر سرمایه‌گذاری یک فرصت خوب دانسته و علاقمندی خویش را در بخش سرمایه‌گذاری روی مدن افغانستان به خصوص نفت و گاز افغانستان ابراز داشتم که از طرف وزیر سمو محترم مورد استقبال قرار گرفته. د خصوصي سکتور غړی وای چې هیواد کې د اسلامي امارت لبیا واکمنۍ وروسته د سیمې او گاونډي هیوادونو ځینې شرکتونو د هیواد د قانونو په برخه کې د پانګونې لپاره تیاری ښودلې او په ځینو مواردو کې پانګونې هم ترسره کړي. د هیواد په قانونو کې د روسي پانګوالو پانګونه به د افغانستان سربیره د سیمې په اقتصاد هم مثبت تاثیر ولري چې دې برخه کې د زیاتې پاملرنې غوښتنه کوي. کشور روسیه از ظرفیت خوبی برخوردار است و توانایی از چی از لحاظ تکنیک و چی از لحاظ سرمایه میتونه که در افغانستان نقش اساسی خود ایفا بکنه و این موضوع باعث از این میشه که ما هم بتانیم روابط بیشتر با شورای همسایه داشته باشیم و هم بتانیم تحریمات دور بزنیم و هم بتانیم تجارت خود گسترش بدیم. د اقتصادي چارو کارپوهان هم د هیواد په اقتصاد کې د قانونو په سکتور کې د پانګونې پراختیا مهمه بولي او زیاتوي چې د قانونو په سکتور کې د پانګونې د زیاتوالی کولی شي افغانستان د فقر او اقتصادي بحران څخه وباسي او دا د دواړو هیوادونو په اقتصادي اړیکو باندې هم مثبت تاثیرات درلودلی شي. خو موږ د همدغه روسي شرکت نه غوښتنه دا کوو چې دوی د پروسس کارخانه هم دلته جوړ کړي. په پروسس کې هم پانګونو کې تر څو زموږ خپل قیمتي کړنې چې استخراج کیږي عمدل د افغانستان کې پروسس شي بیا نورو هیوادونو ته صادر شي. د قانونو وزارت مسؤلینو اتل ویلي چې د هیواد د قانونو د ټولو قراردادي شرکتونو مسؤلین مکلف دي چې استخراج شوي توکي مکمل پروسس په افغانستان کې ترسره کړي چې له دې سره به مو زرګونه هیوادوالو ته د کار زمینه هم برابره شي. د هیواد په ختیځ کې د افغانستان بانک چارواکي وایي افغانستان کې د خصوصي بانکونو چارې عادي شوي او ټول بانکونه اسلامي بانکي خدمتونه وړاندې کوي. دوی دغه څرګندونې د نوي کابل بانک د محصولاتو په اړه په جوړ شوي سیمینار کې وکړې او زیاته یې کړه چې په بانکونو کې پخواني محدودیتونه له منځه تللي او ټول خصوصي بانکونه د خپلو مشتریانو ستونزې په وخت حلوي. په دغه ولایت کې سوداګر او پانګوال بیا د خصوصي بانکونو د یو شمېر شته نورو ستونزو د حل غوښتنه هم کوي. نور حال د محمود نعیمي په دې راپور کې. د خصوصي بانکونو چارې د تیر په پرتله عادي شوې او ټولو پرته د سود له معاملې اسلامي خدمتونو وړاندې کوي. دغه څرګندونې په ختیځ کې د افغانستان بانک مسؤلینو د نوي کابل بانک د محصولاتو په اړه په یو جوړ شوي یو ورځني سیمینار کې وکړې. دوی دا هم وویل چې په خصوصي بانکونو کې پخواني محدودیتونه لرې شوي او ټول اوس کولی شي پر وخت د خپلو مشتریانو ستونزو او غوښتنو ته ځواب ووایي. دوی همداراز وویل چې د سود په اړه یې مکتوبونه خصوصي بانکونو ته لیږلي او هیڅوک ترې سرغړونه نشي کولی. متحد المال مکتوبونه تکثیر شوي د افغانستان بانک نه هر څه ختم دي او اسلامي ونډوګان خو په ټولو بانکو کې شته. دوی همداراز وایي تر ډېره بریده د زړو بانک نوټونو ستونزه حل شوې او په لوړ اندازه بانک نوټونه یې بازار کې ویشلي دي. په همدې حال کې سوداګر او پانګوال هم تر یوه بریده د خصوصي بانکونو د پخوانیو ستونزو د هوارېدو خبره کوي او د یو شمېر نور شته ستونزو د حل غوښتنه هم کوي. په اکثره خصوصي بانکونو او حتی دولتي بانکونو کې د ازدحام لپاره خلک ډیر سر ټکوي. د نوی کابل بانک د ختیځ سیمې مسؤلین وایي د سیاسي بدلون وروسته چې کومې ستونزې درلودې هغه یې حل کړي او اوس یې مشتریان کولای شي په اونۍ کې زر په میاشت کې 3000 امریکایي ډالره د پخوانیو حسابونو ترلاسه کړي. دوی همدارا زیاتوي چې د حسابونو ورآخوا دوی د پیسو لیک را لیک د برېښنا بلونو د تحویلې او نورو برخو کې هم خدمتونه وړاندې کوي. اوس یو کس کولی شي د خپل حساب څخه البته پخوانۍ پیسې کولی شي چې زر ډالر په اونۍ کې واخلي. میاشتنی ډول کولی شي چې 3000 ډالر واخلي یو ترانزیکشن وکړي. بانکي تضمین د موږ سره د تجارانو فریز پاتې وو. اوس افغانستان بانک متحد المال صادر شوی دی. موږ کولی شو چې یو کس چې عدم مسؤلیت مکتوب راوړي د مربوطه ادارې څخه موږ کولی شو چې 5000 ډالر پورې هغه ته ورکړو. د افغانستان بانک وایي په سود د پیسو د ورکړې پروسې د ختمېدو سره هڅه روانه ده چې د خلکو بزګرانو د ستونزو د حل لپاره د اسلام په چوکاټ کې کرنیز بانکدارۍ سیستم رامنځته شي تر څو بزګرانو ته یې له لارې پور ورکړي او د حاصلاتو وروسته یې بیرته پرته له کوم سود ورته وسپاري. د خبرونو دوام.
په برخ ولایت کې د وړو د تولیدونکو اتحادیې د ګمرکي تعرفو او مالیاتو د کمولو غوښتنه کوي. د دې اتحادیې غړي وایي چې په دې برخه کې د ځان بسیاینې لپاره باید د حکومت لخوا ملاتړي پروګرامونه پیل شي. ځینې چارواکي په دې برخه کې د همکارۍ ژمنه کوي. دغه غونډه د اوړو د تولیدونکو اتحادیې لخوا افغانستان ته د وارد شویو غنمو په سر د ګمرکي تعرفو له کمېدو څخه د رضایت د څرګندولو په موخه جوړه شوې ده. د دې اتحادیې غړي وایي په دې برخه کې د ځان بسیاینې لپاره باید د حکومت لخوا ملاتړي پروګرامونه پیل شي او مالیه کمه شي. قیمتها را دغه هم پایان بیارن و مو چې مالیه محصول وارداتی آرد است، گندم است یا چی آرد است باید بالا ببره که ما سکتور ما خوبتر فعالیت کرده بتانه سکتور آرد ما. و فعلا خودتان میفهمین که عموما اضافه تر از 200 فابریکه سیلو ما در سطح افغانستان داریم. فعلا گفته میتونم که یک دب 15 ش اگه فعال باشه دیگه کلش غیر فعال است. فکتوری که افغانستان با در منطقه از این را اتفاد ما سکتوری زراعت معرفی شدن قدم دوم صنعت است، سیم استخراج معدن است. سرعت برای فناوری کار ندارد، زراعت ندارد، تکنولوژی. حالی ببینید منطقه زراعت ما هنوز قرون وسطاست، میکانیزه نشده، توپ بزمین نداریم. باز به اتاق و اتاق باشم باستم. د شمیرو له مخې اوس مهال په هیواد کې د اوړو د تولید شاوخوا 200 شرکتونه شته چې څه باندې 600 میلیونه ډالر پانګونه پرې شوې ده، خو زیاتره دغه شرکتونه د اومه موادو د بیو د لوړوالي له امله له کاره لوېدلي دي. ما سکتور تولیدي په امریکا د تولیدي آرد در افغانستان به 180 به 200 دانه په امریکې بلندتوناج رسیدګي استیم. تقریبا ما برای فعلا اگر ما اطمینان بتیم برای مسئولین اماراتی خود، برای حکومت دارای خود، ما به حد خود کفایی رسیده گیستیم. ما اگر اجازه برای ما داده شد و مواد خام برای ما برسه، تخفیف ها و سهولت ها را مثلا برای ما دولت ما و امارات اسلامی افغانستان اگر برای ما ایجاد بکنه، ما میتونیم که در بیرون از افغانستان هم ما صادرات داشته باشیم. ضرورتی نداریم که ارد وارد شود و اگر ارد وارد شود ارد دو ماه سه ماه زیاد در اینجا در افغانستان نگهداری نمیشود. گندم تا یک سال تا دو سال تا سه سال امکانات شست که نگهداری شوه و نگاه شوه و وقتی که گندم ما وارد بکنیم یک فایده بزرگ ما برای زراعت است، برای مالداری است. سبوس یزی مثال در اینجا برای مالداری بسیار زیاد فراهم میکنیم. سیمه ایز چارواکی وایی در اوړو د تولیدونکو د ستونزو هواری ته ژمن دي. د سانتیاو هم ته برابر کړی دی چې دوی خپله کولی شي خپل مالونه هلته خپله اظهار وکړي او مشکلاتو ته پیدا نه شي. او بله دا ده چې دوی دپاره موږ په بعضو شعبو کې 14 ساعته کار کوو، په بعضو شعبو کې 12 ساعته کار کوو. او دغه شعبې څه داسې زموږ هغه د جمعې په ورځ باندې هم کار کوي، لکه سرحدي ګمرک هلته دروازه او پل د جمعې په ورځ باندې هم خلاص وي، د تجارانو مالونه راځي، موټرانې راځي. د دغه اتحادیه د معلوماتو له مخې په افغانستان کې د اوړو کلنۍ مصرف شاوخوا 1 میلیونه تنه اټکل شوی او تولیدي شرکتونه په کال کې د 15 میلیونو ټنو د تولید ظرفیت لري. سام د سبا ورځې د هوا حالات اټکل همدې سره زموږ د نن ورځې خبرې ټولې دلته پای ته رسېږي. تر بیا به کوم کې خدای سپارند الله په حامی نشرین برنامه افغان بی سی سریع‌ترین و بزرگترین شبکه 4G در افغانستان.